پاکستان یا پنجاب یا د پاکستان صدر اعظم پرون په بین الملل کې دا خبره کوي چې طالبان دهشتګردي، طالبان ترورستان دي، طالبان د دهشتګرو مرګري دي، ډلې ساتلي، کمې کمې ډلې ساتلي. دلته دا ویډیو به در باندې واورم، په انګلیش کې ترجمه به کم دته. خو زه یو خبره کوم افغانانو ورونو، چې هر یو افغان که هغه ملا وي، که قاري وي، که طالب وي، که مجاهد وي او که عام افغان وي، چې پس د دېنه دی ځي د پاکستان نه کومک کوي او په افغانستان کې جهاد کوي، تون نالت دي په هغه افغان وانی شي. والله چې موږ زر کاله هم دا جهادونه وکړو، دا جهادونه د پنجاب په ټوپک وانی، هېڅ پیدا نه اسلام ته پیدا رسي او نه افغانستان ته پیدا رسي. افغانستان به تباه او برباد وي تر قیامته پورې، ځکه چې موږ وروسته چې شکست ورکړو. زه یو خبره کوم، یو افغانان ورونو، دا د عروس غلامي خلک، د پنجاب غلامي ښه ده، دا د امریکې غلامي خلک، د پنجاب غلامي ښه ده. یا افغانان ورونو، د امریکې په غلامۍ کې خو دا شته چې مکتب راته جوړی، سرک راته جوړی، انټرنیټ راته راوړي، وطن راته جوړی، دنیا سره مې په رسمیت پیژني. نو زه ولې د امریکې غلامي نه کوم چې د دې پنجاب رزیل غلامي کوم؟ او چې زه وایم چې ما وروسته شکست ورکړی دی، نو دغه پنجاب ته ولې زه شکست نشم ورکولی؟ زه چې وایم چې 250 ملکونو ته مې خرونه مات کړي دي، او دغه پنجاب شرمېږي که نه شرمېږي؟ یا تاسې کې حیا شته که نه شته؟ د جهاد ټیکهدارانو ته تاسو ته وایم چې تاسې ستاسې نه پټګي کوس کړه، تاسې په غاړو کې پټګي واچول، کمیسونه یې درنه ویست، زنځیرونه یې در کې واچول، ستاسې خویندې میندې بې عزته کوي، ځوانان هم تباه او برباد کوي، ټول هر هره لوبه در سره کوي. خو نور دنیا ته تکړه یم، او دې پنجاب ته زه مقابله ورسره نه شم کولی. دوه پنځوس پهلوانان نسم لولی شم، خو یو پوډري پنجاب راځي سي مهربانه په ما جوخت وانې خېږي. خو د خدای په قهر دې ککړ شي دا زمونږ خلک، ولې په خبره سر نه خلاصوي؟ نن ته ورشه، د دې جواب څوک ویلی شي؟ د دې جواب څوک ویلی شي؟ د خدای په لحاظ باندې افغانان ورونو، دې خبره کوم، د خدای په لحاظ باندې موږ د مدرسو خلاف نه یو. خو لحظه ته داسې نیسم چې خپل بچیان مو د پاکستان د مدرسو نه راوباسئ. دغلته افغانستان کې پې درس وي او که هر رقم مدرسې دغلته بېدر، قسم په خدای نه چې دا د افغانستان دښمنان کوي، دغه د پاکستان، دغه د پاکستان په مدرسو کې چې څومره افغانان سبقونه وایي او سبق یې زده کوي، نه نوي پیسه د افغانستان دښمنان کېږي. وروره په افغانستان به په سترګو هم نه وي لیدلی، دلته وروره په افغانستان د کفر پیتواګانې ورکوي، جهاد په لاهور کې کېږي، او وروره دا داسې برینواش کړی چې جهاد پیتواګانې په کابل باندې ورکوي، د خدای په لحاظ باندې. نو نن دغه ویډیو در باندې ګورم، بیا درسره خبرې کوم. Pakistan shares the key concern of the international community regarding the threat posed by the major terrorist groups operating from Afghanistan, especially ISIL-K and Tehrik-e-Taliban Pakistan, as well as Al-Qaeda, ETIM and IMU. They all need to be dealt with effectively and comprehensively with the support and cooperation of the interim Afghan authorities. In turn, the international community should address Afghanistan's dire humanitarian needs. Mr. What are you doing? What are you doing? What are you doing? What are you doing? Turkmenistan, Tanzim, China, Uzbekistan, Tajikistan. او تاسو په خدای کې نو کوي چې د دې کیسې نه قاضي حسین احمد خو مړ دی په رښتینی دنیا دی. تاسو ورشئ، د دې سراج الحق نه قسم ورکوئ چې دا تنظیمونه ټول په لاهور کې ټریننګ کېږي، ټول د پاکستان په مدرسو کې ورته ټریننګ ورکول کېږي. دا کوم تنظیمونه دا چې خی شهباز شریف چې وایي چې دا د دهشتګرو دغه چیزي تنظیمونه طالبان یې در سپورټ کوي. واوره، ام مړ ام پړ، ام په دنیا باندې را پیسې ډالر روانېلي، ام خیم معرفي کوي دنیا ته چې دهشتګرد یو، ترورستان یو. څوک یې جواب ویلی شي؟ طالب جانه، ته خو را مخکې شه، د تورخم ته خو یو جواب ورکا، د سپین بولدک ته خو یو جواب ورکا. والله کې ورکې، زه دلته تاسو ته وایمه چې موږ زر کاله دلته دا جهادونه وکړو تر څو پوه شو چې پنجاب ته کرونه مات کړي نه. والله کې زموږ جهاد نه پیدا ولري، هغه جهاد نه دی، هغه فساد دی. د روسانو په خلاف چې موږ جهاد وکړو، څه وکړو؟ څه شی هم لاسته راوړو؟ د امریکا هم د دنیا بریتور کړه، پنجاب هم د دنیا بریتور کړو، خپله ملي اردو هم ختمه کړه، خپل نظام هم ختم کړو، خپل هر څه تباه او برباد کړو. اوس هم چې دغه د اشرف غني صاحب حکومت ختم کړو، څه شی هم وکړو؟ څه شی لاسته راوړو؟ موږ ته راوړي څه شی دي؟ د پاکستان جواب ویلی شو؟ یو پاسپورټ په $2,500 جوړیږي، یو د پاکستان ویزا په $1,500 خرڅېږي، او زه وایم چې ما شکست ورکړی.
د خدای په لحاظ باندې افغانان ورونو او خیر شي د پاکستان دغه دغه جالونو ته او خیر شي نن په نن ته په بین الملل کې ته به شرمی به دروانه خارجان راولي او دلته موږ سه مهربانه زمنګ ملا یا زمنګ مجاهد وروره ده لاله دلته خبره جوړه شي نه ته پاکستان ته منډه کې سه مهربانه کال ته پرتګو باسي کې کمیسیو باسي خدای دې نه ټوپک لیو ډاډ دره اخلاص وروره په موټر سایکل باندې په افغانستان کې راله جهادونه کوي جهاد خواغه طرف ته کیږي کنه دلته ولې جهاد کوي چې په خپل خوندو مند جهاد کوي په خپل خلکو جهاد کوي دغه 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 ډالر نشته لري وسره پاکستان سره او افغانستان د دې لپاره یو بزنس دی رب العالمین دي هغه خلک تباه او برباد کی څوک چې د پنجاب نه ټوپک کړي د پنجاب په کومک وانی په افغانستان کې وینده خلک 250 ملکونه چې یو نیم سل ملکونه کفار هم راشي دس به ونه کوي چې تر څو پورې دا پنجاب ختم کړی نه او چې دا وي دغه شانې به ذلیل او تباه وسی یو خبره کوم افغانان ورونو چې ډالر وساتئ پاکستاني روپۍ انتهایی لاندې را پرېوځي پاکستان د دیوالیه طرف ته روان دی ډالر والے ډالر په کورونو کې کېنئ پاکستاني روپۍ مګ دی په لمس فارم نه راته په خلکو چې پنجاب په ټوپک خپل وطن کې جهاد